الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ند له وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له وحده لا شريك له ولا أول له ولا آخر له وحده لا شريك له ولا ولد له ولا والد له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون
يعملون. وقال النبي صلى الله على آله وصحبه وسلم: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا من عسى الله في شباب وقد يا من عسى الله في الشباب وقد أدركه الشيب راقب الله. درود شریف ہوئے. يا من خلا بمعاصي الله في الظلم، يا من خلا بمعاصي الله في الظلم، في اللوح يكتب فعل السوء بالقلم. بها خلوت وعين الله ناظرة، بها خلوت وعين الله ناظرة، وأنت بالإثم منه غير مكتتم. فهل أمنت من المولى عقوبته، يا من عسى الله بعد الشيب والهرم. عزیزانو د نری پنوسو د گرد و نواح مسلمانانو رونو، زنا ډیره لویه ګناه ده. علماء کرامو په گناه کبیره کې شمار کړی ده، او زناکار سړی د پاره د قرآن کریم او د احادیث په حواله دنیا او آخرت دواړو کې د زناکار د پاره لویه بدبختی ده. او د زنا معصیت کېدل او د زنا حرام کېدل دا قرآن او احادیث صحیحون ثابت دي، او آسمانی دینونو او آسمانی کتابونو کې داسې یو مذهب او دین نه تیر شوی چې په هغه دین کې زنا ته جایز ویل شوی. نو دا یو داسې متفقن علی ګناه ده چې د دې په ګناه کېدلو کې تقریبا مسلمانانو کې د یو مکتب فکر هم اختلاف نشتا. قرآن کریم کې بشمار آیاتونه د دې په حرمت او په نجاست باندې گواه دي. چې کله یو شی اتفاقی طور باندې حرام ده او ناجائز ده، او کله چې مدعا متفقن علیه ده چې یو شی د ټولو مکاتب فکرو په نسبت باندې ناجائز او حرام شو، نو بیا د هغه مدعا د تایید د پاره او د هغه د نجاست ښکارا کولو د پاره کچری یو کمزور دلیل یو ضعیف روایت مخه تراغه هم، نو په مدعا کې او په دلیل کې څه فرق ناراضي. کچری یو شی کې اختلاف ده، بعض خلک جایز ګڼي بعض خلک ناجایز ګڼي، نو بیا په هغه شی باندې ټوس دلایل پیش کول ضروری. هغه باندې بیا ضعیف یا کمزور دلیل فائدہ نہ ور کوي، او بلکہ قوم او ملک سره خیانت ده.
خو چې کله د یو سیز په باره کې اختلاف نشتا او دا ټول مسلمانانو دا ایمان او دا یقین دی چې دا شی حرام دی، نو هغه باندې ضعیف روایت سفرق نه کوي. بهر صورت دا خبره مې د دې وجه نه وکړه چې کېدای شي په دې بیان کې د زنا په حرمت باندې صحیح دلایل سره سره د قران کریم آیاتونو سره سره بعضی کمزوری روایت هم پیش کړي شي. خو بهر صورت الله جل جلاله دا شی حرام کړي دی. اللہ جل جلالہ عجیب انداز کے منع فرمائے دا، اللہ فرمائی ولا تقربوا الزنا، اے مسلمان تب حیثیت مسلمان تادا اللہ جل جلالہ وحدانیت من لے دے، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسالت دے من لے دے، 1,00,000 سے لری ذرا کم و بیش انبیاء تصدیق دے کڑے دے، دا اسمانی کتابونو تصدیق دے کڑے دے، ایمان دے پہ راوڑے دے، طول ضروریات دا دین دی من لی دی. اللہ فرمائی چھ ولا تقربوا الزنا، تا مسلمانی دا خو کی دے نشی چی تا زناو کے، دا خو تانا امکان نشتا چی تب زنا کئی یا بے خگنی. واللہ فرمائی چی ولا تقربوا الزنا، زنا کے قریب بھی مت جاؤ. اللہ فرمائی چی کمزے کے دا زنا امکان شتا، کم یو مکان کے چی دا زنا شبہات شتا. اللہ فرمائی حق زے تا منز دیکھے گا، حق مجلس تا منز دیکھے گا، لکا پردو زنانو سرا دا ملاقات پا وقت کے دا زنا امکان پیدا کی. نو اللہ دا مخ کے نہ فرمائی وَقُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ، مومنانو تاو آیا سترگی دی نغڑی پردے زنانو لام، ولی کچر سترگی پردے زنانا تاو غڑا ولی نسترگو نباد خبر امکان لری، خبرو نباد لاس لگول امکان لری، بیا بالآخر نتیجے پزنا ختم کی. نو اللہ فرمائی چی کم زے کی کم خبر کی دا زنا امکان شتن ولا تقربوا الزنا، زنا کے قریب مت جایا کرو، زنا تنزد مزام. جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی، بخاری و مسلم کی دا روایت تے، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نام حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کی، فرمائی لا یزنی الزانی حین یزنی وہو مؤمن، مومن سڑے زنا نہ کئی، مومن سڑے زنا نہ کئی مگر چھ زنا کئی نو دے با مومن نہیں. مقصد علماء کرامو محدثین و اعظام ادا مقصد لکلے رے چھ مسلمان سڑے کل زنا کئی نو دا زنا پا حالت کے بد رب العالمین رحمت نلری. جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوزے کے فرمائی کل چھ سڑے زنا کئی نو دا زنا پا حالت کی دا ایمان دے انسان نوزی برا لکا چتری چی پسڑی باندے برائی. جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گوت مبارک دا سکڑے پیو بلکہ پیوست کڑے بیو فرمائل کل چھ انسان زنا کے ایمان تیدا سے بار لاڑشی، بیا چھ کل دے زنا ختم کی حالت دا زنا نہ دے فارغ شی نو بیا ایمان راشی. نو زنا دمر عظیم لوے گناہ دا. مسند احمد کی اور روایت تے، معجم کبیر کے ہم امام تبرانی نقل کرے رہے دا ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی فی الخبر ان شابا اتى النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا رسول اللہ اتأذن لی فی الزنا فصاح الناس به فقال اتركوه
ادن مني فدنا منه فقال أتحبه لأمك قال لا جعلني الله فداك يا رسول الله قال كذلك الناس لا يحبونه لأمهاتهم ثم قال له أتحبه لابنتك قال لا قال كذلك الناس لا يحبونه لبناتهم حتى ذكر الأخت والخالات والعمات وهو يقول لا ورسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كذلك الناس لا يحبونه ثم وضع يده الكريمة على صدره وقال اللهم طهر قلبه واغفر ذنبه وحسن فرجه فلم يكن بعد ذلك شيء أبغض إليه من الزنا. فرمائیو نوجوان سرے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تراغے ورتوی وچ یا رسول اللہ تب مال د زنا اجازت راکے او کنام یا رسول اللہ مانا زنا کیگی دیر زیات مجبور امام یا عادی امام یا رسول اللہ مال د زنا اجازت راکام فصاح الناس به خلق ور باندې چغې کړې چې دای ساجيبه خبره وکړه د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په وړاندې. نو فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم اترکوه، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي پرېږ دی. ادنو مني ورتوي چې نوجوان لګ ما ترا نږدې شام. فدنا منه هغه سره جناب محمد رسول الله ته نږدې شو. فقال تحبه لأمك ورتوی چې نوجوان دارته وایا چې ته د چا زنا کول خپل مور سره برداشت کوي او کنام. هغه ورته چې لا جعلني الله فداك جعلني الله فداك یا رسول الله. ورته چې یا رسول الله الله دې ماتا نه قربان کی زه د مور په باره کې داسې نشم برداشت کولای. زما مور سره څوک زناو کی دا زنشم برداشت کوي. قال كذلك الناس لا يحبونه لامهاتهم. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایي چې اے نوجوانان لکه څنګه د خلکو زنا مور سره نشي برداشت کوي امدارنګ خلکو هم ستا زنا خپل مور سره نشي برداشت کولای. هیڅ کوم دا نغواړي چې تداغه مور سره العیاذ بالله زناو کی. ثم قال له اتحبه لابنتك بیا ورته وی چې آیا ته غواړي چې ستالو سره څوک بدکاریو کی. فقال لا ورته وی چې نازدا نه غواړم چې زما لور سره دې څوک بدکاریو کی. قال كذلك الناس لا يحبونه لبناتهم. امدارنګ خلقهم دا نه غواړي چې دا غویلونو سره دې داسې کارو شي لکه ته چې په خپل لور خفه کېږي داسې خلقهم په خپل لورو خفه کېږي. حتى ذكر الاخت والخالات والعمات. وی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا ورته خور یاد کړم بیا ورته تران دی یاد کړی چې آیا ته دا غواړي چې ستا خور سره یا ستا ترور سره دې څوک بدکاریو کی. دا سړی ورته برابر وایي چې لا یا رسول الله زدا نه غواړم چې زما خور لور سره دې څوک بدکاریو کی. نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی کذالک الناس لا يحبونه. امدارنګ خلقم نغواړي چې دا غوي خويندو میندو سره د تبدکاریو کې. ثم وضع يده الكريم على صدره. بیا جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لاس مبارک داغه په سینه باندې کې خودو. بیا دعا کوي اللهم طهر قلبه. اے الہ العالمین تدد سینہ پاکا کا یا اللہ سینہ کی گنگیرا یا اللہ سینہ کی گنگیرا جمع شویدہ زناتا گناہ تا دے انسان طبیعت حل کی گی چی زڑ کی گناہو نپراتی زڑی چکل تورشی دا دیندارے ماحول نا انسان بہری نو بیا دے انسان زڑ بدکارے طرف تمائلشی. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اللہ زڑے پاک کا وغفر ذنبا یا اللہ گناہوں معاف کا. ولی کله چې انسان گناہ کوي نو وی گناہ د وجنا بلی گناہ ته سړی زړ کیږي
وحسن فرجا یا الہ العالمین دد شرمگاہ حفاظت فرمایا. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے روایت کی فلم یکم بعد ذلک شیء ابغض الیہ من الزنا. ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی کہ د سڑی د دے دعا نہ بعد طولی دنیا کی زنا نہ زیات بل یوش پزان بدنو. اللہ زنا نہ دا سے نفرت پیدا کر کہ بیا بد د سڑی زنا نہ دیر انتہائی نفرت کے. جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی احیاء العلوم کی دا عبارت نقل دے وہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام طرف تے منسوب کرے نہ دے اسے عبارت دے شان نقل کرے دے اور روایت ہم کمزور ہے دے. وہی کلچ زنانا پیدا شوا نو شیطان دیر زیاد خوشحال ش. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی لما خلقت المرأة قال لها ابلیس کلچ خزا پیدا شوا نے ابلیس ورتا ہوئے انت نصف جندی دیر زیاد خوشحال شو ورتا ہوئے چھے اے زنانا تزمان نیم لخ کرینیم لکہ مثال یو لاکھ دچا لخ کری نو شیطان وئی چھے دا 500,000 کسانو لخکر فیدا زدیوی خزن اخلم. وی شیطان ورتا ہوئی چھے انت نصف جندی تزمانیم لخکری وانت موضع سری تدما درازو نزئی وانت سهم الذي ارمی بی فلا اختی. ورتا ہوئی چھے تزما حقا غیشئی تزما حقا تیری تزما حقا گلئی چی زد تا پزریا باندے خلق ولما فلا اختیوز خطائی نکوما تزما داسی گلئی تزما داسی تیری کلا تا باندے ز گزارو کم ناغا خطا نزی. یعنی کڑیر لوئے دیر طاقتور سڑئی دیر بزرگ ترین سڑئی. یو روایت کے رازی چی شیطان وئی علماء کرام فرمائی لی شیطان وئی چی کچری حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ چاگا دو وقتیو لوی امام اور دو وقتیو لوی ولی اللہ اور لوی بزرگو شیطان وہی کچرے آگا حسن بصری اور اندارنگی حضرت رابعہ بصری رحمت اللہ علیہ دو وقت لوی ولی وام شیطان وہی چی کچرے داد و کسان دا خزا و نر ایوے کمرے کے مالا ملاو شل ند دوارو مخبت اور کمام خزا دمرا عظیم خطرناک شہرے دا پردے نشی اللہ وئی چی پردہ کوئی دے کے معنی و مقصد دائی چی کلا پردہ شروشی نو بیا دے طرف تا شیطان چی سمر طاقت دا شیطان دے آگا ختم شی. جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ابو داود شریف روایت تے امام حاکم امور تا صحیح ویلی دی امام زہبی رحمت اللہ علیہم داغ ملگرتیا کرے دا قانون دارے چکلا حاکم یو روایت تا صحیح ہوائی چی ترسو پر امام زہبی رحمت اللہ علیہ داغ ملگرتیا نوی کری نو یواز دا حاکم رائے معتبر ندا. جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی والزنا من اکبر الکبائر زنا دیر لوی گناہ دا دو لوی گناہنو ناوم لوی دام والزانی علیہ لعنت اللہ والملائکت والناس اجمعین الى یوم القیامہ. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چی زناکار باندے لعنت دا رب العالمین دا طرف نہ دے او دا ملائکو دا طرف نہ دے او دا طول خلق دا طرف نہ دے تر قیامت پورے. کم سڑے چی زناکاری اللہ جل جلالہ او فرشتی او تمام مخلوقات تر قیامت پورے آغا باندے لعنت وائی اللہ جل جلالہ دا رحمت نہ آغا سڑے لری دمرا لوے گناہ دا. بلکہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا منافقت علاموں کے شمار لے دا زناکاری مومن سڑے زناکار نہیں. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چی زنا کئی نو دے منافق دے دا دا پسڑ کے کامل ایمان نشتا.
پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے روایت تے سند کمزور ہے، فرمائی من علامت المؤمن ان یجعل اللہ شہوته فی الصلاة والصیام، وی دا مومن علامت دارے چی دا مومن سڑی من اللہ مانز سر و روجی سر پیدا کی، کلچ مومن سڑی شوق پیدا کی گی نو منزل شوق راشی، روجیل شوق پیدا شی چی سبا روجسا تمام، کلچ محبت زڑکی مینا و شوق پورت کی گی منزل شوق پورت شی چینی مشپرام پاسما پیخو بو باندے او دس قوم یا اللہ استاد پار دورکاتا قوم یا اللہ، ویدار مومن علامت تے چی زڑی منزل کی گی اور روجیلے کی. وعلامت المنافق ان یجعل اللہ شہوته فی بطنه وفرجه، او دا منافق علامت دارے چی داغ شوق خیٹی سرئی او داغ شوق فرج سرا یعنی زنا سرئی، کلچ دے آوازی کی گی کلچ د باندے تفکرات غلبو کی نو شہوت کر پاسی د خیٹ د پارام او د زناکارے د پارے شوق رازی. نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چی دا سڑے منافق دے دا منافقت علامت تے. امدارنگی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی مسند شہاب قزائی کی دا روایت تے، ابن عمر نا سند کمزور ہے، فرمائی الزنا یورث الفقر، زنا کے دا خاصد چے انسان فقیر کئی، کم سڑے چے زناکاری اغلب اللہ جل جلالہ دولت نور کئی فقیر کئی بھئی. ویذهب بها الوجه، دویم خبر دادا چی داغ مخ کی بنور نئی، مخ بے دیر زیاد بدرنگو پی کئی، مخ کی چی کم نورانیت تے مسلمان خیستہ بنی سپین بنی خو نورانیت بپکی. اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چی کم سڑے زناکار وی داغ بد مخ نور نئی، کدر دیر سور سپینی خو آغا نورانیت اچھے کم خیس پکے دے دا اسلام آغا پکی نہیں. یقول اللہ تعالی رب العالمین فرمائی علیت علی نفسی ان افقر الزانی ولو بعد حین، وی اللہ فرمائی ما قسم خوڑلے دے اللہ فرمائی ان افقر الزانی چی زب زناکار فقیر قومام، زب زناکار سڑے غریب و خوار گرزاو ما محتاج بے گرزاو ما ولو بعد حین اگر چدیو سٹیم بعد بھی ہم کدیشی وقت پورے والا واگے اگدے ورکما ویمدہم فی طغیانہم یعمہون. اللہ فرمائی ٹک دے وقت پورے بے سرکشے کے راکا گمام، لیکن خام خاص ضرور بزد فاقی فقیر کو مما قسم خوڑ لے نو اللہ چی کمشیلا قسم اخری نو آغا کار خام خا کئی. حدیث مبارک کے راضی حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ دے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا روایت کئی، کنز العمال کی روایت تے. فرمائی ما لقی اللہ العبد بذنب بعد الشرک باللہ اعظم من الزنا ومن امرئ یضع نطفته فی رحم حرام وإن الزانی یسیل من فرجه یوم القیامت صدیدا. جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرے ما لقی اللہ العبد بذنب ما لقی اللہ العبد بذنب بعد الشرک باللہ اعظم من الزنا. یا اللہ جل جلالہ سرب ملاقات نکئی بندگان مگر شرک نہ بعد لوی گناہ والا اللہ سر ملاقات نکئی مگر آگا سڑے چاگا زناکار وی. معنی دادا چھ دا قیامت پورس باندے خوب اللہ سر ٹول کائنات مخامخ کی گی، یو انسان دا سی نشتا چھ اللہ سر مخامخ نشی حساب و کتابی و نشی.
خوئی چې څومره مخلوق چې الله سره ملاویږي د شرک نه رستو لوی ګناګار به زناکاری چې هغه زنا کړي الله سره ملاویږي. ومن امرئ یضع نطفته فی رحم حرام، هغه انسان چې هغه خپل نطفه په حرام ځای کې استعمالوي. الله پاک چې دل کم قوت ورکړي دې لپاره جائز لارې الله خودلی نکاح جائز لار دا او بیا د نکاح د پاره آسانتی. ګوره په دین کې ډېر کارونه شته خو نکاح نه پکې آسان کار بل نشته. هغه دې سړی ځان سره سوچو کی چې زمنګ مسلمانانو کې نن سبا ټولو نه آسان عبادت نکاح ده، خو چې مسلمان تنن ګران شوی دی موږ صحیح مسلمانان یو نه. ټولو نه آسان شی په عبادتو کې نکاح ده. یو سړی لور پیغله شو هغه د خپل کوشش شروع کی چې مناسب ځای کې ورکم. د یو سړی زوی ځوان شو هغه د کوشش شروع کی چې مناسب رشتہ ولا وګورم. او سړی له وې جواب ورولېګو چې به ستا لور پیغله شوی دا او زما زوی ځوان شوی دی، که خوخه دی نکاح به وکړو. چې کله خبرېږي بیګاله مخام نه بعد جمعات کې ویلې شي چې زمنګ نکاح تاسو لکه نه. امام په مسئله باندې مخ راواړی جمعات کې د جنې او د الک نکاح وتړي، ځکه چې د جنې پلارو موجودي د الک پلارو موجودي الکم موجودي. د جنې اختیار اسهم پلار سره ای کني تیرا وایخلی د چا زړه کې چې شکی جمعات کې نکاح وتړلې شي د شپې چې تیار شي خپل لور د دوو زنانو سره رخصت کی. دا د اسلام وعده ده. دا من چې کومه طریقه جوړه کړې ده چې عرب دیني خوړلی یو نیم لاکھ روپے د قرض نه کړي د چانه وعده نشي کوي. دا زکه چې موږ مسلمانان نه یو صحیح زمونږ اسلام نه ده کني ټولو نه آسانه طریقه وعده ده. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې شرک نه رستو لوی ګناګار هغه انسان دی چې خپل نطفه په حرام ځای کې استعمال کی. وَإِنَّ الزَّانِيَ يَسِيلُ مِنْ فَرْجِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ صَدِيدٌ لَوْ وُزِعَتْ مِنْهُ قَطْرَةٌ. پیغمبر علیہ السلام فرمایي چې د قیامت په ورځ باندې به د زناکار سړي د شرمګانام د زناکار خزه شرمګانه به داسي بیکار زواوینا او پیپ بهیږي. د قیامت په ورځ به د زناکار سړیو زناکار خزه شرمګانه داسي پیپ بهیږي او داسي وینا او داسي زوبتی بهیږي. لو زعت منه قطرة على وجه الارض لافسدت على اهل الدنيا معائشهم نتنا. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې هغه به دومره بدبودار پیپی دومره بدبودار وینه او زوابای چې کچره دا هغي ویني او دا هغي پیپی او ساس کې دنیا تراشی نو بدبوې د وجه نه با ټول دنیا نظام درهم برهم شي. دومره خابت بوئی بوئی د قیامت پر ورځ بد زناکار شرمګان خيږي او پیپتی بهيږي. ټول د قیامت میدان کې به ټول خلق ویني، هر سړی به پیژني چې دا زناکار خزوام دا زناکار سړی او دنیا کې خو انسان ځان پټ کی الله په باندې پردا شي. الله ډېر حیاناک ډېر د حیا نه ډک ذات ته. الله مسلمان پرده ساتي خو قیامت په ورځ باندې بدا سړی په هزارهاو قومونو کې شرمندای. وی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خوب لیدو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام خوب هم وحی دا چا پکې شک نی پیغمبر خوب وحی وی وګد خوب ده. وی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي و د امام خوب ګورما سو کسان راولو پای سوالم ځان سره روان کړم وی لار کی وینه ما یو د پیپ او د زوی او د وینو یو نهر روان دی مینس کې پکې یو کس دی ا د وینو د زو د نهر په مینس کې کنارې ته ورته یو کس ولاړ دی څوکیدار شکل ډېر کانی پراته دي
وی آغا نهر کے دن سڑے چے دے آغا بار دراوتو کوشش کئی چیز پس طریقہ باندے دا نهر نا بار روزم. وی کل چی کنارے تراشی نو دا کنارے کے چی کم سوکیدار پا شکل والار دے دائے پا دے کانو باندے رائی سار کی او خلیتے پا کانو ولی دا غاخونے ماتیگی او دا کانے پا خلکی دن ننوزی او بار پا دے شاہ باندے او ورمیک باندے کانے تی باروزی او بیائی دا نہر میزتے کی آغا بیا کوشش کئی چیز دا نہر نوزم دے بیا پا کانو رائی سار کی بیائی میزتے کی ما ورطاوئی چی دا سشیریم اکا مکسانو چی زراوان کریم ما تاوئی چی انطلق آگے چلو تا پسونا مکا مخ کے زا وی کلا چی مخ کے لارم سو گورا ما یو کس دے اغلا سکسان والار دی غٹ کانے ور سر دے آغا کس ور پس کانے رواخلی دا سڑے سر تولی او دا سری زری زری تلشی پاغزے کی اللہ بیا جوڑ کی دا سڑے ور پس بیا غٹ کانے رواخلی بیا پدی سر باندیولی بیا سر زری زری شی مارتا ہوئی چھ دا سوی نماوی انطلق مخکلار شام تا پسونا مکوا بیا مخکلارم یو تنور دے تنور لاند دیر لوی تنور دے خلے تنگا دا وی پاگی کی چوینم بربند خزے و بربند نارے نا پکیری او دا اور لمبی پکے او دا اور کلا کلا پدے تنور پا خلبان دے دا سے غراریو کی بار روزی چه زویم چه کاغا انسانان زان سر بار رو استن او بیا اور دن نشی آغا سڑی پکے چغی وحی اور دیر بد حال کی دی وی مارتوی چه دا سی شیری وی مخ کے لار شام وی بیا مخ کے لارم سوی نمام یو سڑے وی نمام چاغت فرشتے یا سوکے دارانو پا شکل کے سڑی والار دی او دا وسپنی کونڈے ور سردی دا جہنم دور او پا دی یو وقتی کی واچئی دا دخلی یو طرف چے دے دے کے ولاغا نیزا واچئی او دا سی دیزے پوری ور میک پوری ور باندی وشلی دا خلا وی آغا چغی وہی بیا پکی کونڈا دی بل طرف نواچئی دی غوک پوری بیا وشلی خلا وی بیا چے دا بل طرف تراوڑی بیا اللہ جل جلالہ دا طرف جوڑ کڑئی وی بیا پکی دے طرف کے واچئی دغه سے سلسلہ جاری دا وی ماوی چھ دا سشیدی وی مخ کے لار شام بار صورت خوب دیر اگد دے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی بالآخر مالا جبرائیل امین وائی چھ جبرائیل امام دا گوری صحیح حدیث تے دا بخاری شریف اسے واقعہ ندا وی مالا حضرت جبرائیل علیہ السلام وی چیز جبرائیل امین یمام مخی میں یو بدا سڑے پر خوب کے لے دلے ہوئے دا حضرت ابراہیم علیہ السلام دا ما شمان دا فلانی وڑے روگد خوب دے وی ماوتوی سے ما سے دا لار کی سولی دل دا سشیو وی جبرائیل امین رتوائی چی یا رسول اللہ دا استاد امت دا قبر عذاب دے وی سنگا وی کم ساڑی چی تاول نمبر اولی دل چی نہر کیا غا روانو او کلبا کنارے تراوتو نو کانو والو با پکانو باندی اوشتو مین لبیکو داستا امت کی سود خور و سود خور دا حقا انسان دے چی دپ بینک کی پیسے آچولے سود بے ور باندے آغستو بیا بے خوڑو ستاسو پا دے قوم خلقو کی دا یو شیشتا چی کلا یو مسئلہو کی چی آغا پا دوی کی پکینو بیا در نخفش بیدر سر خبری نکی یار اوگورا دو سود مسئلہ اکڑا سر ضرورت تے بلا مسئلہ پہ کڑے وا نکا سو خفکی کی گریبان دے خلاص کی وہی داستا قوم کے حق سڑے رے چی دا سود کئی سودو بینک کے پیسے اچول فکس ڈیپازٹ ہوئی کا کرنٹ اکاؤنٹ تھی پٹولو کے حرامی کرنٹ اکاؤنٹ باندے ہم گورنمنٹ سود کئی اگر چتالے ندر کئی اگوی پی کئی آو کچری تا دا امانت دا کی خودو زین نہیں نو فقہاو علماء دا امت دالی کلی چی تا سود کے پیسے کے دا استغفار پہ وایا جائز مگنا او چی کم سود ور پس رازی آغا سود تراو باسا فقیرانو غریبانانو لے ورکوا پنیت دا زان خلاصولو
په نیت د ثواب نه. کچره نیت دې د ثواب وکړو یخشى علیه الکفر، حرام باندې د صدقې په نیت باندې سړی کافر کیږي، کفر ته وځي سړی. نو سود را اخلا فقیرانو یتیمانانو له ورکوا ورته چې دا د الله په نوم والا هغه په خبره ما انداسه ولا ورکوا، خو نیت زړه کې د ثواب مساتا، زړه کې نیت دا ساتا چې یا الله ګندګی دا ځان ته اخلاصوم. دا نمونه په بینک کې پیسې جایز دي، خوراکي جایز نه دی. جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته جبرئیل امین وایي چې هغه نهر کې د وینو د زو په نهر کې روانو او بار طرف نه فرشتي چې کانو باندې وشتلو دا ستا په امت کې هغه سود خور دی چې سود به کولو، وې دا به تر قیامت پورې د قبر په عذاب کې دارنګي مبتلای، امدارنګي بسوځي، د وینو ګرم پرود او په سیلاب کې برواني او د پکانو د جهنم به وشتلې کیږي. دا د قبر عذاب دی. وې دا مخکې می شولیدل، وې کم سړی دی شولیدو الوه کپره وا چې په غټ کانی باندې به وشت سر به زره زره شو او بیا وکړه الله جوړ کو، بیا به ورپسې کانه راواغست، بیا به وشت. دا ستا په ملک او قوم او په امت کې هغه مليان دي چې حق بینوي، حق نه به زبان پهلو تهی به ته کولا، حق بیان اولو نه به کناره کولا چې خلق به خفشي بیا، او دا اعلان به کولو چې زړو مليانو پسې بزو کا کمر نه مو غرزي خیر دی. وې دا هغه مليان دي چې حق به نوي، دا قبر کې به ولا دغه عذاب ملاويږي. دا پکانو به فرشتي ولي دا سر به زری زری شي، بیا به جوړ کی الله تر قیامت به ورله دغه سزای. الله دې مونږ تاسو پامن کی. وی بیا مې چې مخ کی ولیدل هغه تنور دی چې ولید یا رسول الله غي کی بربند خزه او بربند ناره نو، یا رسول الله استاپ امت کې زناکار خلق او زناکار خزه وی او زنا کړوانو رب العالمین به د قبر په زندګۍ کې به رب العالمین دغه سی تنور کی واچي تر قیامت پورې، چې ترسو پورې قیامت ولاړ نه نو تر هغه وخت پورې به دوی دغه سی په تنور کی سوځي او دوی بچي وਹੀ. دا زناکار خلق دی، الله دې مونږ تاسو پامن کی. ویا مخ کې چې دا یو خلک وې پکې نزا واچولا دې ځای پورې به پوښلا ولا، بیا به دې طرف ور باندې دې ځای پورې وښلاو، بیا به دا طرف جوړ شه، بیا به پوښلاو. دا څوک وې؟ دا چغل خورو، یو بل نه به خبرې وړي راوړي، دې ځای خبره به هلته وړه، دا ځای خبره به دلته راوړه. دا هغه چغل خورو دته به د قبر په عذاب کې دغه سي عذاب ملاويږي. قرآن کې هم د قبر عذاب ثبوت شته. نن سبا بعض خلکو پنځ پیریان د قبر عذاب نه مني، چې کم سړی وای چې پنځ پیریان د قبر عذاب نه مني هغه مولا دینا، هغه غریب لا سپته دا چې د پنځ پیریانو په کتابونو کې سلی کلی دي. خو کورته وای چې الکه تا کم ځلی دی چاوي نو چاوي چې مازدګار دا، چاوي چې مازدګار دا، نو بیا بدرته چې چاوي الکه کم کتاب د پنځ پیریانو لیدلی دي چې د قبر عذاب. بل ورځ زمون په کلی کې صدا کې چرته مړې شوی، نو جنازه کې منګم شاملو، نو یو شی چې په پټکی ځان مولا کړي، مولا دی نه، مولا تو ډېر ګران شی دی. څوک چې عالم وي، ما درته مخکې ویلي دي چې موږ د عالمانو د پخو خاوره هم نه یو، خو هغه مولیان چې عالم وي حق پرستی دانه چې تش په پټکی ځان مولا کړي. مولا دو پیازه چرته روانو، غټه پګړې والے وا، چا ورته د عربی خطر مخ کې کوي مولانا صاحب دا خطر لراغله دا خلک پړاو کا، هغه ورته چې راځه خو په عربی نه پوهیږم، وې دومره غټه پګړې والے دا هغه پټکې راواغسته د پسره کې خو ذاته پړاو کا. وې زه خو مولا نه وې خو پټکې مام پسر مولا نه، استا پسر مې کې خو ته مولا نه، په پټکی خو سړی مولا نه جوړیږي. نو من جنازه کې و ایسه ونه وي، او کلم چې جنازه کې دی مسله کوي نو یکی و مسله والا ورزي، وای پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ولاړو و جنازه راغله، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په مخ کې چا تعریف کو هغه چې وجبت، بلم جنازه راغله او هغه خلکو غیبت کو، پیغمبر علیہ السلام وی چې وجبت. بس د دې کې دوه ټکی یاد دي. او چې کله مونږ ته تلیو
قبر باندې ورله مکمل او شعر بیا ویلی دي چې خان بادشاہ یو مولا دی هغه د قبر عذاب نه مني. مای کتن نروي ایمان در کی نو زمن په مخ کې بری ویلی او کبیا غیرت در کی نو سے ثابت کا چې کم کتاب کې لیکلی دي دروغ جنا. نو بہرحال خلق کوئی چې د قبر عذاب نه مني. جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تام جبرائیل امین وایي یا رسول الله داستا امت کې هغه خلق دي چې زناګانې کولې قبر کې به الله جل جلاله دوی له دغه سي عذاب ور کوي. او دا منګوي چې قبر الله جل جلاله کمزه کې ولا عذاب ور کوي په دې باندې رب العالمین خبر ده. دا اختلاف شته چې سو کوئی چې دا کنده قبر ده سو کوئی چې نا مرګ نه بعد هر یو ځای قبر ده. زکه کچره توای چې نا صرف دا کنده قبر ده اوازي نو بیا حکم خلق جماعانو خوړلی کم خلق چې درندگانو خوړلی کم خلق دا عوامرغانو خوړلی بمونو کې الوتی دي ناغه خو دې کندل نه دي تلی بیا به ویل الله عذاب نه ور کوي. نه من دا وایي چې رب العالمین د قبر عذاب ور کولو کې قادر دی. کله مې خېټه کې هم الله عذاب ور کولای شي که هوا کې وی هم الله عذاب ور کولای شي که سمندر خېټه کې وی هم الله عذاب ور کولای شي کده دې قبر په دې کند کې هم الله ولا عذاب ور کولای شي. ہر ځای کې الله ور باندې قادر دی. بہر صورت جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د قیامت په ورځ د زناکارو خلقو د شرمګان با بدبوئی خيږي او سخاب پیبتی بئیگی چی کچری آغا یو ساس کے دنیا تراشی طول دنیا دا معاش با زندگی با تباہ و برباد شی. جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلزے کی فرمائی ما من احد اغیر من اللہ تعالی ان یرا عبده او امته یزنی وی اللہ جل جلالہ نہیں سوک زیاد غیرتی نشتام زیاد غیرت کولو والا رب العالمین نبل سوک نشتام. اللہ جل جلالہ چی کل اخپل بندا یا اخپل وینزام یعنی یا یو نارنا یا ای وزنانا رب العالمین پا زنا باندی اگوری اللہ جل جلالہ تا دیر زیاد غیرت ورزی دیر زیاد غصاو دیر قہر و غضب باندی کی اللہ والله لو تعلمون ما اعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. امام بخاری رحمت اللہ علیہ بخاری شریف کی دار روایت دیزے پر نقل کرے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چې زماره په خدای باندې قسم وی رب العالمین ناس مرز خبرداریم که دومره تاسو خبر وای نو تاسو با ډیر لک خندلی وې ډیر زیات به مجړلی وې. یعنی پیغمبر علیہ السلام فرمایي تاسو به جړا زیات شوي وې خندا به مو کم شوي وې. وی الله طرف نه چې کم د غصه او د قهر او د غضب ما ته علم دی که دومره علم تاسو ته نو تاسو به کم خندلی وې ډیر به مجړلی وې. الا وان فی النار لتوابیت الا ان فی النار لتوابیت من نار فیها اقوام محبوسون فی تلک التوابیت. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چې جہنم کی ببکسی صندوقونه بئی تابوتونه بئی او پاگو تابوتونو او پا بکسو کی بسری بندی صدا سے خلق بھی چاہو تابوتونو کی ببندی. اللہ قسم قسم عذاب ورکولو باندے قادر دے. ویاغو بکسو کی با خلق بندی فیضا سألو الراحتا ایل اغوی با دعاو غاری اللہ نا چیا اللہ منگ باندے لگرن نرمیو فرمایا اب بکسو والا باللہ تا سوالو کی دنیا کے خو خلقو تا سوالو نہ کئی کنا فلانی اب آبارا ورسے گا خولتا اللہ نہ سوا چالا سوال نہ کئی پوری بسی چا اللہ نہ سوا دا مدد کولو والا سوک نشتا. آخو یو دا سے زیدے چلتا بیادا نشی ویلے چا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ خو منتا ضرورت نشتا من خو مسلمانیو. ستاسو پر ملک دا سے خلق شتا مولیان باورتنو آیو مولیان دا سے خبری نکئی دا سے خلق شتا چا سو اخ مخ کی زدلتا ناستم
داسې یو لوډ سپیکر نه आवाज راغی وای داسې مليان راغلي دي چې په لا اله الا الله محمد رسول الله زور ور کوي وای د دې منګه څه ضرورت ده موږ خو مسلمان یو مسلمان له لا اله الا محمد رسول الله ضرورت نه وی کني خو هغه ته ضرورت او اختیار نشته ځکه چې خو ناغه څه کوي خو یاغه صندوقون ولا والله تسوالو کی شي یا الله لګ راحت غواړو یا الله ډیر تکلیف ته لګ نرمي را سره وکا وی فتحت لهم تلك الطوابيت الله باغ تابوتونو دروازې خلاصي کی ورتا بند صندوق کې و بکسي کې ببندي چې کله سوالو کی نو الله ورتا غ دروازې خلاصي کی جهنم کی دروازه با د تابوت خلاص شي فإذا فتحت بلغ شررها اهل جهنم وی کله چې دروازې د بکسو خلاصي شي نو د دوی په بکسو کې چې کم اور وی هغه عجیب شانت عذاب د هغه چنګاری چې دي سپړ کی ورته وایا هغه سپړ کی به اوچت شي د نور جهنميانو باندې باغ سپړ کی ورشي خپل شی به ورشي په نور جهنم والاو باندې فیستغیث اهل جهنم بصوت واحد ټول جهنميان به په یو आवाज باندې چغوای الله تب دعا کوي کله چې دا عذاب کې خو به ټول جهنم کې به ووري وی خو به ټول جهنم کې ور خو دې بکسو کې د زناکار او خلقو د پاره به داسې عذاب وی چې کله هغه سوالو کې چې الله د لګ نرمي را سره وکا نو الله به د تابوتونو دروازې خلاصي کی نو چې تابوت کې دنه کم ور داغي شغلې چې کله په نور جهنم ورشي دا ټول جهنميان به یو आवाज سره وي ويقولون اللهم لعن اهل التوابيت الله تب سوال کوي یا الله د دې تابوتونو ولو باندې لعنت ولګا یا الله دا تابوتونو ول د رحمت نه لری کا جهنميان به دوی د شغلونو تنګ دومره سخت عذاب وي دا به څوک په دې تابوتونو کې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وهم الذين يغتصبون فروج النساء حراما دا باغ خلکی چې د پردو زنانو سره بدکارې کوي بدکارې نکاح نه بغیر گناهونه کوي دا غلط پلار مور گناهګار دي چې نوجوان لک لواده نه کوي دا هغه خزه مور پلار برابر گناهګار دي چې لور یې پیغله دا او دی ولا خاون نه کوي دانا چې دا لکو د جنې به ګناه نه کیږي دا لکو د جنې به هم ګناه کیږي هغه به هم ګناهګاری په زنا او په ګناه باندې خو مور پلار به هم ور سره برابر نیولې چې تا د لکونو او د زرګونو په تمه کې او تا د سونو په تمه کې او تا د ډبل بیډونو په تمه کې خپل لور کې ناولې وا زړه کړې و نو یا ټول جهنميان به وي چې یا الله دې تابوتونو والا زناکارانو باندې یا اللہ لعنت پہ ولگا یا اللہ رحمت نے لرے کام وی اللہ جل جلالہ با جنت دا سے خلق لون خائی حدیث مبارک کے راضی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روایت تے احیاء العلوم کے امام غزالی رحمت اللہ علیہ نقل کئی ابن عمرنا فرمائی ان اللہ لما خلق الجنت قال لها تکلمی رب العالمین کله چې جنت پیدا کړ نو کما یلیق بشانی مخاطب شو ورته وی چې جنت خبره وکام قالت سایدا من دخلنی یا الله وی جنت आवाज وکړي یا الله نیک بخت دی هغه انسان چې مال رن نوزی جنت وی چې مال سو کراغه نو هغه نیک بخت دی حقیقت ته چې نیک بخت دی فقال الجبار جل جلاله یا الله جل جلاله فرمائی وعزتی وجلالی لا يسكن فيك ثمانية نفر من الناس یا اللہ ورتوی چھے جنتا زما دے پخپل عزت و جلال باندے قسم وی اتکسان بتا کی نوسیگی اللہ جنت توی چھے اے جنتا اتکس بخلق داسی دی چھے زما دے پخپل ذات قسم وی چھے بتالا نرازی یو سوکتے اللہ فرمائی چیو آغا سڑے چا آغا شراب سکون کے رے شرابی رے آغا بطال جنت تب نرازی
ولا مصر علی الزنا اللہ فرمائی دویم کس بہاگا جنت تعالی نرازی چاگا زنا کار دے زنا کئی اے جنتا ہرگز بتالا را نشیدہ سے انسان ولا نمامن اللہ فرمائی چنب چغل خور تارا راشی کم سڑے چھ یو بل خبری یو زین بل زیتا دا جنگ دا پاراو دا جگڑی دا پاراوڑی اللہ فرمائی چھ دا سے سڑے بچری جنت تا داخل نشی ولا دیوس اللہ فرمائی چھ نب دوس سڑے آغا سڑے چھ آغا پخپل خزی علورو پخپل بچے باندے غیرت نکئی اللہ نے منگ معاف کی غیرت دیتا وئی چھ سڑے دا خپل کور دا سے کنٹرول کئی چھ چا سڑے نکاح جائز وی آگوئی نئے پردہ کی دیکھیں گورا مسلمانان دیر زیاد پریوتلی دی دا پردے پا مسئلہ کی اللہ دے منگتا سٹول لا توفیق را کی اللہ فرمائی چی یو بد دیو سڑے چری جنت تلاڑ نشی ولا صورتی اور ناغا پولیس پائی بد جنت تلاڑ نشی پولیس سپاہی چاگا خلق بے گناہ تنگئی اللہ قسم خوڑلے چی دا بمانا جنت تلاڑ نشی ولا مخنصن اور نباہگا ہجڑا جنت تلاڑ شی چی خلق بدکارے تراغواری یو خواہ سے ہجڑائی اللہ پیدا کری نرخزے آگا نا آگا سڑے آگا نرخزے چی خلق گناہ تراغواری بدکاری کئی ولا قاطع رحم اللہ فرمائی وم نمبر آگا سڑے بچر جنت تننوزی چی آگا خلقو سر اخپل ولی کٹ کئی رشتہ دارے تعلقات کٹ کئی پوڑو وڑو خبرو یو بل سر خپل ولی کٹ کی خپل ولی خو پرید پا یو جماعت کی مونز نکو مسلمانان چی یو بل سر من لگی چی فلانے جماعت لذینو نظم فلانے چی عیدگاہ لذیذ نظم فلانے چی فلانیزے کی مونز کئی زے نکوم اللہ فرمائی کم مسلمان چی یو بل سر تعلق نساتی دوستے و تعلقات دے اسلام رشتہ کٹ کی داب جنت تلاڑ نشی اللہ فرمائی وَلَلَّذِي يَقُولُ عَلَيَّ عَهْدُ اللَّهِ أَنْ أَفْعَلَ كَذَا وَكَذَا وَلَا يَفْعَلُهُ اللہ فرمایا تم نمبر بہگ سڑے جنت ترانشی چاگا ٹولا ورز قسمون کئی چھ زمادے پخدے باندے قسمی چھ دا سے بکوم وعدو کی وعدہ گورے دا عہد اللہ دے وعدو کی چھ دا سے بکوم نو بیا چھ کلاغا وخراشی ولا يفعلوه بیائی نکئی مسلمانان تو وعدی کے دیر انتہائی پاتی دی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھ اللہ با قسم خوری چھ زمارے پخپل عزت و جلال باندے قسمی کم سڑے چھ زناکار دے جنت تبنن نوزی اللہ دی منگو ساتی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ خپلو غلامانو تا اعلان کئی ورتی چھ اے زما غلامانو کلچ تاسو شوق پیداشی ارادہ موشی نما توائے زدر تنکاہ کوما زما کم یو غلام کم وینزا چھ کل دا سے وقت راشی نما لدے صفاوائی چیزے نکاح ہو کم خوچ گناہو نکی زکا چھ کوئی کم سڑے چھ زنا کئی بدکاری کئی ناغ کی ایمان باقی نپاتی کی انسان مسلمان دا تمام دنیا گناہونا و معاسی کئی خطولو نلوی مسلمان دے کدی ورطاوی چھ تاکہ دا گناہ دا تاکہ دا کمیرے ہوئی وہ گورا ماتے دا سے ہوئے نہ اللہ دے زمان مسلمانان دا زناکاریو او دا صدخوریو او دا جواریو نہ منع کی دیر لوی گناہ دا لقمان حکیم سے خپلو بچے توائی چھے اے بچے زنا نزانو ساتئی ولی وی زکا چھے زنا ابتدا چھے دا آغا خوف سرالام ابتدا خوف تے سڑے یریگی رپیگی دا گناہ کار چھے سڑے کئی سڑے دیر یریگی وی ابتدائی خوف دے انتہائی ندامت دے کلچ دا کار در نوشی بیاوا پیخمانے ایچ بنی او انجام کاری چکم دے آسام دے دوزخ وکند دا وی ابتدائی خوف انتہائی ندامت او بیائی نتیجہ سے شے آسام کند دا چا اللہ بے او دا سی تنور کی واچئی بربن چھ سوزی با او دا سے بکس کے بے بن کی چھ دا ٹول جہنم والا با پناتے غواری اللہ دی مسلمانان دا دے بدکاریو دا دے گناہون نو ساتی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دیشی دمرا مخنوے کرے رے چھ کم ابتدا دا نظر زنا کیگی دستر کو غڑاولونا چھ وی زنانا نستا ستر و پردنی
نو آغی سره د زنا امکان ستا چې پرده وی تا غنی ویني آغا تا نویني زنا امکان نلری. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی یو روایت دے سندن کمزور ہے، فرمائی النظر الى محاسن المرأة سهم مسموم من سهام ابلیس. وی پرادیر زنانا تا یاد زنانا اوہ دو حسن زائنو تسترگو غڑول د زنانا او د حسن زائنو تا گوره دی خبری باندې ځان پوئی گئی. د حسن زائنو یواز دانه دے چه مخ دے، بعض زنانو دا فیشنی برقی اچولی دی، دا برقه نه دا فیشنی برقه دا د حسن و د زینت د سنگار یو شے دے، دا تور برقه چه دا برقه نه دا پدی کی چه زړه خزر روانه ایزوان اخکاری نخکاری ولی زی انسان یم تاسو نه پوئے گئی چه زه پوئے گم تاسو بم پوئے گئی. زوان خزر پکی روانه ای اخواسی زوان دا بوڑے چه پکی روانه ای سڑے وی چه خدای لیدلی میوے او که اگر چه دلیدو نی نو ته دا څنګه وای چې دا د پردیش دی، دا د پردیش نه دی، دا د بے حیاګری شی دی. شریعت کې هغه پرده دا چې هغه کې زنانا بدو لګي چې خلک ګوري نفرت کیږي. هغه سپینی برقی شي دي گونځي شي هغه کې یو قسم راوتی دی ډېری فیشنی دي، هغه نه بیکار شي چې ځوان خزه پکې داسې ښکاری لکه وره او نګاری لکه وره او نګاری لکه وره